نه کوو تش په دغه خلاصېږو چې موږ د رسول الله امتیان یو الله تعالی حضرت پیغمبر علیه السلام ته حکم کوي وانذر عشیرتک الاقربین ای د ما پیغمبره اول د خپل خپلوان وډار کا سیدان ورور تاسو متوجه شئ اول خپل خپلوان وډار کا رسول الله صلی الله علیه وسلم په مکه معظمه کې په تیګو کې یو غټ تیګي تخیږي او په زور ناری کې د عربو دستور و د بدی دستور ډیر و د چې خوف او خطر بو چې دښمن راغی دی په چیغه په زور ویل یا صباحا رسول الله صلی الله علیه وسلم درې واره په زور هغه کو یا صباحا خلکو چې دا څوک ناری وي ورغله کله چې ورغله هلته خلک ورټول شو ټول پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته فرمایي د لوی سر نه یې راوینې و عربو کې دا قریشو چې لوی پلار ده ای پلان کې خیلو راشئ ای پلان کې خیلو راتله خپل شاپ ته خپل ترور ته خپل لور ته یې غږ وکړه حضرت فاطمې ته ټول یې راوغوښته نو یوه روایت کې راځي ټولو ته داسې وایي ای بني کنانو ای بني هاشمو ای بني عبدالمطلبو خپل ځان د خدای نه خپل خلاص کړئ کلمه ووایئ ایمان راوړئ زه بیا نشم خلاصولی ای صفیه ترورې د ما خپل ځان د خدای د عذاب نه خلاص کړه چې زه دې بیا په قیامت کې نشم خلاصولی ای فاطمې لورې د ما ایما د تاسو د زوی پلارګلوي او د اولادګلوي نسبت ته په دنیا کې هر کومک ترسره کړی شم خو چې خپل ایمان رانه وړې زه دې بیا د خدای پاک نه نشم خلاصولی نوح علیه السلام پیغمبر و کنعان زوی و د پیغمبر زوی و مسیح کړوسی شاته لرې نه زوی و زوی خو چې ایمان یې نه راوړ چې توپان راغی چې نور خلک غرق شو د ده زوی هم کې غرق شو لوط علیه السلام پیغمبر و خو ښځې چې ایمان نه په راوړ چې کوم عذاب په هغه قوم باندې راغی چې نور غرق شو د ده په ښځه هم دغسې تیږې وورېدې هغه هم کې غرقه شوه او یو وارې غږ وکړو یا صباحا چې ټول خلک ورغله بیا ورته وایي تاسې څه خیال کوئ که زه درته ووایم چې د دغه غره ځکه مکه معظمه خو ټوله په غرو کې پټه ده د دغه غره په لمن کې د دښمن یو لوی فوج را روان ده په تاسې حمله کوي تاسې به د ما خبر ومنئ که نه دوی ورته وویلې ما جربنا علیک کذبا په ټول عمر موږ د تا نه دروغ نه دي اورېدلي خو دې منو نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وایي انی نذیر لکم بین یدی عذاب شدید دښمن خو به مو مړ کي لکه ما درته ویل قحطۍ چې راشي خو مړ بشي خلاص بشي خو که ایمان رانه وړي جهنم ابدي عذاب را روان ده ابدي عذاب خپل اوس خپل ته ګورئ خپل تره ابو لهب خپل تره د ده دښمن اول دی واقع کېږي العیاذ بالله العیاذ بالله العیاذ بالله ورته تبا لك سائر اليوم لهذا دعوتنا رسول الله ته وی العیاذ بالله تباشي د خبرې ته راغوښتي و یو تفسیر کې مې لیده یو صحابي وی ما ایمان نه و راوړی ما رسول الله نه پېژندو بازار ته راغله مخکې یو نوراني چهره ده د یو انسان ډېر ښایسته وجود خدای پاک ورکړی دا خلکو ته اعلان کوي یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله تفلحوا ای خلکو دا کلمه وایه چې یو الله دې موږ معبود د نور خدایان نشته کامیابه شئ د شانه یو رنګه سور سړی ده دا یې په تیږو ولي او ورته وایي چې ای خلکو دا جادوګر ده چې وایي نه منئ وایي ما پوښتنه وکړه دا مخکې څوک ده دا شاته څوک ده وایي چې راته ویلې دا مخته رسول الله ده خاتم النبیین ده چې الله هغه نازولی پیغمبر ده چې دنیا یې ټوله د ده په روی پیدا ده خو دا شاته یې تره ده
الله دومره په غضب کیږي، دومره ناراضه کیږي چې تر په باب کې صورت نازلې تبت یدا ابي لهب وتب. الله وی تبا دي د دنیا او آخرت، یادانه دواړه دنیا دې برباد وي آخرت دې برباد وي. او تبا شو مرګ په کوپر کې شو، په داسې عذاب خدای پاک مړ کو چې وجود خړین شو، دانې په وخته بوینه ترتله چې کله مردار شو څوک ورنږدې کېدای نه شوی. زوی مزدوران حبش راوسته، کوی ورته ویست او په لرګیو ورپورې وی هغه کډي ته یې ور واچوه، د شانې تیږې ور شړلې چې په تیږو کې پټ شو، بیا ورغی په خاورې پسې ور واړولې. چې د خدای رحمت ته د رحمت په نظر نه ګوري، که زوی ویم تباه به وي، که تره یې ویم تباه به وي، که ښځه یې ویم تباه به وي. نور لرې خلکو څه کوي؟ موږ هلته به خوشحالي کوو چې رښتیا دې د امتیان شو. دا قرآن خدای پاک خپل رحمت را لېږلی، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. خو د دې قرآن په باب کې الله تعالی وی په دې قرآن ځینې قومونه پورته کېږي او ځینې لاندې ځي. جنت پورته طرف ته، اول منزل لکه د مځکې په سر، نور پورته دي. 100 درجې د یوه درجې نه تر بلې درجې دومره فاصله ده لکه د مځکې نه تر اسمانه پورې. د دغه قرآن د عمل په انداز خلکو ته مقام ورکول کېږي. څوک به په اوله درجه کې د هغه نه چې د چا لږ عمل زیات ته هغه به لکه اسمان دومره تر پورته وي، د هغه نه چې چا نیک عمل زیات ته په قرآن ښه عمل کړی د هغه لکه دوم اسمان دغسې پسې پورته کېږي. څوک به عین د سلام اسمان په انداز باندې وي. خو جهنم لاندې کندې دي، یو جهنم تر بل لاندې دا، بل تر هغه لاندې دا، بل تر هغه لاندې ده. دومره ژور ده چې غټه تیږه واچې او یا کاله کې بیخته ته نه رسېږي. دا لاندې هغه لاندې کندو کې هم دغه انسان ځي د دو قرآن په مخالفت باندې. چې په قرآن عمل کوي پورته کېږي، د خدای رحمت ته یې په رحمت کتلي، الله یې خپل رحمت ته بیایي. جنت عرش عظیم لاندې ده، د اسمانونو پورته ده. او څوک چې د خدای پاک رحمت ته په نظر د رحمت نه ګوري، الله یې ذلیله کوي، په مځکه یې غورځوي او تر مځکې نه یې لاندې په مځکه پسې ننباسي او لاندې پسې بیا یې د جهنم هغه آخري کندې ته بیایي. ان المنافقین فی درک الاسفل من النار. منافقان تر ټولو نه په هغه لاندې طبقه د جهنم کې دي. قرآن د خدای رحمت ته خو دواړه اړخه لري، رسول الله د الله رحمت ته خو دواړه اړخه لري. که څوک د رحمت په نظر ورته ګوري، د الله د رحمت لایق ګرځي. خو که څوک د خدای رحمت ته د رحمت په نظر نه ګوري، ځان ته د هلاکت ذریعه ګرځي، نو هغه بیا پکې سوځي. نبی علیه السلام یې د ما مثال او د تاسې مثال داسې ده لکه یو سړی چې د شپې اور بل کړي. اور خو د ګټې دپاره بل کړي چې رڼا وکړي، ځان سړی په توپ کړي. خو دا پتنګان راشي دا اور ته ځان اچوي، دا سړی یو خواته بلې خواته ګرځوي، خو دوی په زور شي اخر کې ور ولوېږي. وایي زه تاسې د ګنډې نه رانیسم راکش کوم د جهنم نه چې دغه اور ته ځان مه ور اچوئ، خو تاسې د ما نه ومنئ ور ولوېږئ اور ته. نبي علیه السلام یې جنت خدای پاک د ما هر امتي ته ورکوي، خو چې څوک یې نه غواړي هغه ته یې نه ورکوي. صحابه وایي داسې څوک مومي چې جنت نه غواړي، وایي چې د ما په خوله عمل نه کوي خو نه یې غواړي. جنت چاته ده چې په دین عمل کوي، چې په دین عمل نه کوي نو خو جنت نه غواړي.